مشکور صاحب په عقیده باندې د خدای شکر دی کلک یم خو په عقیده باندې د خدای شکر دی کلک یم خو ستا په وجود لمدې کپړې زما ایمان خراب کړي او هم به خدای ته د شپې جاړې هم به مرګ ترې غواړې هم به خدای ته د شپې جاړې هم به مرګ ترې غواړې هم به دې سم کړي جانان هم به دې جانان خراب کړي داسې کار دی ما ته به کم از کم ساړه نه کښېنې هغه شاعران چې کم ټیمه پورې زه دغلته ناست وم ښه ډېر شی واه مې ورته کړي چې صرف هغه شاعران هم ما ته واه وکړي هغه هم پورې دی ټیک ته وایي ناصحه مونږ د شرابو نه توبې ویستې دي ځکه مو خپل کلي نه ټولې میکدې ویستې دي او یو ورځ به وخت د هغه خلکو نه سرمنو باسي چا چې یارانو د مشال خان نه جامې ویستې دي یو ورځ به وخت د هغه خلکو نه سرمنو باسي چا چې یارانو د مشال خان نه جامې ویستې دي او شاهد صاحب ارمانه مونږ چېرته کور ته سره ډولۍ رانه وړه ارمانه مونږ چېرته کور ته سره ډولۍ رانه وړه ارمانه مونږ تل د کوره جنازې ویستې دي او مفتي صاحب د ژوند خواږه بادونه مې آرام ته نه پرېږدي د ژوند خواږه بادونه مې آرام ته نه پرېږدي ساقي ته د نن خیال دی چې مې جام ته نه پرېږدي او په ما باندې پوه شوي دي زما د کور بندیان لالي خفه نه شي اوس مې بام ته نه پرېږدي په ما باندې پوه شوي دي زما د کور بندیان لالي خفه نه شي اوس مې بام ته نه پرېږدي او ډاکټر صاحب څه خلک مې په سپینه لمن تور لګول غواړي څه خلک مې په سپینه لمن تور لګول غواړي او څه خلک مې په نوم هم بدنام ته نه پرېږدي او مدام د ښکلو چم کې چې تاوان ته پاتې شوی شاب شاهین صاحب مدام د ښکلو چم کې چې تاوان ته پاتې شوی زړګی مې اوس د تورو سترګو دام ته نه پرېږدي او ارمانه پښتونخوا ته امن غواړي چې درځم خو ارمانه پښتونخوا ته امن غواړي چې درځم خو ارمانه ځینې خلک یې قیام ته نه پرېږدي یو څو شعرونه چې کډه یې واغسته او ځان سره روانې نه کړم کډه یې واغسته او ځان سره روانې نه کړم زه یې نیلام کړم خو به ځان باندې تاوانې نه کړم او داسې تعلیم باندې د تندر پرېوځي څه پرې کوم چې داسې تعلیم باندې د تندر پرېوځي څه پرې کوم چې ډګري یافته یې کړم خو خوی باندې انسان یې نه کړم داسې تعلیم باندې د تندر پرېوځي څه پرې کوم چې ډګري یافته یې کړم خو خوی باندې انسان یې نه کړم او د کبرجن جانان باره کې به نور څه وایم مفتي صاحب د کبرجن جانان باره کې به نور څه وایم خو لنډه دا ده چې په ځان یې کړم د ځان یې نه کړم او د سوات ښایست را باندې دومره اثر کړی و چې د سوات ښایست را باندې دومره اثر کړی و چې د خپل جانان ښایست مې ولیدو حیران یې نه کړم ډېره